پسر ده نه اهل د خپل پلار غ پګړه مشا کور دې په ودات د زړه خزه دې مړه مشا د دغه زمانی د یاد خو په تاسو له مشا بیا سوي یو سړی مې د پکړی کې او زامن پلار ترخ کی جامې نور لور کارتلو جامې را له لور وینځي او هو یو با جوړی ته کپڑے واغ شي زما خزه به د له وینځي نه سخر سخر سو کړی مجبورې در پدر خورې پسر ګرځي کله پتن پټ کله بربند کله نهر ګرځي کله وی د لور کړه د زوم مخ کې نو کر ګرځو تاسو شان به کور او به ور در پدر ګرځي خپل ستره خونه په چا دومره وړه مشا کور دې پر ودات دا ځړه خزه دې مله مشا بیا سوې بیا ادي سبا وی و اوره بوډا د خزه تل دارو دل ملک او چې کله شي ناروغه خې علاج یو پسل کوا خدای مکه کومله شي بیا د بل واده سره چل کوا خیر دې په دې کې بچی په خدای توکل کوا تو خزه دې ډیر نور دې ډیر اکړه مشا کور دې پر ودان دې دا ځړه خزه دې مله مشا او دا دغه زمانی د انګیال دو خوا په تا سړه مشا کور دې پر دا شپک پانې رې خو سالور مې دې نه ته وې مطلب مداري مطلب مداري چې بلستر ګا ما